خپلې ځوانۍ به راته دغه ګیلې نه کولې، د کور مېرمنې به مې ماته خیرې نه کولې. په وړه خوله به ورته داسې یو چا نه ویلې، ای زما بچو به یو کاغذ ته بابا نه ویلې. چې سهار تلې او مازدیګر خپلو بچو له راتلې، په میاشت کې یو ځلې خپل کلي او حجرو له راتلې. چې دومره لرې په ژړا مسافرو له نه تلې، سی به چې دومره لرې لرې مزدورو له نه تلې. د نظم عنوان دی ځان عمر په شان باجا جوړ کا. خپلې دیرې نه بهر ووتمه، زړه مې راډک شو نهر ووتمه. یوازې کېناستمه ځان ته مې ګیلې شروع کړې، د خپل وطن هر یو واکدار ته مې خیرې شروع کړې. کاش چې وطن کې مې لانجې او فسادونه نه وی، چې په وطن کې مې د وینو سیلابونه نه وی. نن به مې ولې تور رانجه په اننګو بهېدې، زما به ولې سرې سرې اوښکې په بڼو بهېدې. خپلې ځوانۍ به راته دغه ګیلې نه کولې، د کور مېرمنې به مې ماته خیرې نه کولې. په وړه خوله به ورته داسې یو چا نه ویلې، ای زما بچو به یو کاغذ ته بابا نه ویلې. چې سهار تلې او مازدیګر خپلو بچو له راتلې، په میاشت کې یو ځلې خپل کلي او حجرو له راتلې. چې دومره لرې په ژړا مسافرو له نه تلې، سی به چې دومره لرې لرې مزدورو له نه تلې. بس دې د نن نه دغه کلکه اراده کومه، کړې مې نه ده ستا دپاره یوه نشه کومه. د چا په غونډه منډه زنه باندې خال کومه، نن درته بیا په عجزۍ باندې یو سوال کومه. په مونږ نوره د دې خلکو غلامي مه کوه، د دې هندوانو په مونږ نوره مزدوري مه کوه. بس دې وطن کې مې د امن اعلانونه وکړه، زمونږ دپاره تر خګرو ته سوالونه وکړه. دغه وران شوي سکولونه راته بیا جوړ کړه، سی به د ځان نه د عمر په شان باچا جوړ کړه. تر څو به زه د یان جړېږم سیبه، نور په خپل ژوند باندې تنګېږم سیبه، نور په خپل ژوند باندې تنګېږم سیبه. د نظم عنوان دی مسافري. ما ستا د تلو په وخت ژړلې نه دي، خو ما تر اوسه ښه خندلې نه دي. په زړه مې وړې دي ترخې خبرې، ستا د بابا او د بیبي خبرې. خیر که هر څنګه و ما وخت تېراوه، ستا جدایۍ کې مې سپین رنګ زیړاوه. نه مې تر اوسه دا قیسې کړي دي، نه مې له تا نه دا ګیلې کړي دي. خو زه حیرانه یم چې چا ته وویم، ډېره مجبوره شوم نو تا ته وویم. وخت ماسپښینو اوازونه راتله، د جړاګانو فریادونه راتله. زه زر راووتم د کور جانانه، پام مې کاوه د دغه شور جانانه. هغه ستا د ماشوم زوی ژړا وه، ستا جدایۍ کې زما دا سزا وه. په وړه خوله یې په ګیلو شروع کړه او راته قیسه یې په سلګو شروع کړه. زمونږ چې کله چوټي وشي موري، د هر چا پلار د ګاډي کوشي موري. خپل بچي ګاډي کې خپل کور ته ویسي، ډېرې اوچت غېږه کې مور ته ویسي. زمونږ د هر ارمان دپاره مزدورۍ ته تلې، مورې رښتیا وایي زمونږ پلار دوبۍ ته تلې. زمونږ خو نه یاد شي د پلار د مخ یو څو نښانې، زمونږ ارمان دی د خپل پلار د لاس او خپو نښانې. که نه مونږ هسې مورکۍ ته په دوکو کې ساتي، تر څو به مونږ داسې د اور په سرو لمبو کې ساتي. دغه ماشوم دغه خبرو حق حیرانه کړمه، د دې هر څه ګیلې جانانه زه اوس تا نه کړمه. بس دې د یانه په پیسو دغه ځواني نه راځي، موږ غریبانو باندې نوره ښه خاني نه راځي، موږ غریبانو باندې نوره ښه خاني نه راځي.